سلامونه پرزوینه نن سه شنبه د زمرین لسمه او د روانې زیږدیز میاشتې لسمه نیټه ده. پام وکړئ، د هیواد او نړۍ مهم خبرونو ته، خو په سر کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د هیواد په 11 ولایتونو کې نښتې او د افغان امنیتي ځواکونو پر وړتیا د پینټاګون ټینګار. په هیواد کې د تاوتریخوالي د پای لپاره په دوحه کې د درې ورځنۍ ناستې جوړېدل. په هیواد کې د جګړو له امله د 10,000 کورنیو بې ځایه کېدل. د تاوتریخوالي په ډېرېدو سره په غزنی کې د خلکو اقتصادي ستونزې. او د چین او روسیې ترمنځ د ګډو پوځي تمرینونو ترسره کېدل. او دا هم پوره خبرونه بیان سوي دي. په تیرو 44 ساعتونو کې د هیواد د 11 ولایتونو مرکزونه د افغان امنیتي ځواکونو او طالب جنګیالیو ترمنځ د سختو جګړو لیدونکي دي. په شمال کې بغلان، تخار، کندوز، بدخشان، جوزجان او سمنګان، په سویل کې فراه، هلمند او قندهار، او په سویل ختیځ کې پکتیا له هغو ولایتونو ځینې دي چې تېره شپه د سختو نښتو لیدونکي وو، او په دې نښتو کې د جګړې دواړو لورو ته مرګ ژوبله هم اوښتې ده. د ملي دفاع وزارت وایي د طالبانو د ځپلو لپاره ځمکني او هوایي عملیات دوام لري، او طالبانو ته هم درنه مرګ ژوبله اوښتې ده. په تیرو 44 ساعتونو کې د فراه په بغلان کې پلخمري، په تخار کې تالوقان، په بدخشان کې فیض آباد، په سمنګانو کې آیپیک، په جوزجان کې شبرغان، په هلمند کې لښکرګاه، کندهار او ګردیز، په پکتیا کې د افغان ځواکونو طالبانو ترمنځ د نښتو لیدونکي وه. هغه نښت دي چې دواړو لورو ته پکې مرګ ژوبله اوښتې ده. طالبانو له څو برخو په فراه ښار بریدونه کړي دي، چې د فراه د امنیې قومندانۍ د وایند په وینا بریدونه یې په شا تمبول شوي دي. د بدخشان پر فیض آباد، په تخار کې د تالوقانو، کندوز، په سمنګانو کې آیبک، د بغلان پلخمري، د جوزجان شبرغان، د هلمند لښکرګاه، کندوز او ګردیز کې د طالبانو بریدونه په شا تمبول شوي دي. بالاتر از 7 روز ممکن در اطراف شهر پلخمري کرده باشد، ولیکن همگیش به شکست لله الحمد مواجه شدن و تلفات انگفتی برشان رسید. صدها کشته و زخمی برای دشمن رسید. موږ ډېر په ډاډه جرات باندې ویلی سو چې په پکتیا کې هیڅ نوه ستونزه او مشکل به انشاءالله پیدا نه شي. غزنی ښار هم د طالبانو د سختو بریدونو لیدونکی و. د یوې مین چاودنې او په غزنی ښار کې د هوان د یوې مرمۍ د لګېدو په پایله کې 3 ولسي وګړو خپل ژوند له لاسه ورکړی او 21 نور ټپیان سوي دي. چرا عملیات تصفیهوي سرعت بخشیدن همیشه تا ساحات از دست رفته بازپسگیری شوه و نگرانی مردم مرفوع شود. په دې حال کې تیر شپه طالبانو له نښتې پرته د کاپیسا په نجراب ولسوالۍ کې د پوځ یوه پوسته نیولې ده، چې نن بیا ځلي یاده پوسته د امنیتي ځواکونو لاسته ورغلې ده او طالبانو ته پکې درنه مرګ ژوبله اوښتې ده. په احمد بیګ نجراب از حدود طالبان پاکپالی شد با تلفات نهایت زیاد که به جا گذاشتند و فعلا نیروهای امنیتی ما در تپه احمد بیګ نجراب قرار دارند. د پکتیکا په 3 ولسوالیو کې هم چاڼیز عملیات پیل شوي دي. د یادولې چارواکي وایي په دې عملیاتو کې طالبانو ته درنه مرګ ژوبله هم اوښتې. په مجموع کې 150 نفره شاوخوا دښمن مړه او زخمیان دي، چې مړې تاسې په خپله ولیده چې زموږ امنیتي او دفاعي ځواکونو په لاس ورغلي. همدارنګه په یایاخیلو کې 3 څلویښت مړې پراته دي، د زخمیانو تعداد نه ده معلوم. دریم چې دوی غوښته چې په سروبي کې یو حمله ترسره کړي، چې هلته هم زموږ امنیتي او دفاعي ځواکونو په کلکه قهرمانانه او میړانه سره دښمن ته ماتې ورکړې او 6 نفر مړي دي چې هلته مړي ترې نه پاتې شوي. له دې سره سم حکومت وایي چې په 3 ساعتونو کې د افغان ځواکونو طالبانو ترمنځ په نښتو کې 200 طالبان وژل شوي او 120 نور ټپیان شوي دي. د امریکې د دفاع وزارت په افغانستان کې د اوسنۍ وضعیت په اړه د اندېښنې څرګندولو ترڅنګ وایي افغان امنیتي او دفاعي ځواکونه له طالبانو سره د مبارزې وړتیا لري. د دې وزارت وایي ټینګار کوي چې د افغانستان امنیتي ځواکونه له خلکو او ښارونو څخه د دفاع مسؤلیت په غاړه لري. په همدې حال کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د طالب جنګیالیو پر ضد د افغانستان د امنیتي ځواکونو کړنې تر پوښتنې لاندې راوړي دي او ویلي دي چې ظرفیت جوړونه، پوځي زده کړې او تجهیزات چیرته دي.
طالبانو لاسته د باد یو شمیر ولایتونو د مرکزونو للویدو وروسته اوس د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د طالبانو په وړاندې د افغان ځواکونو کړنې د پوښتنې وړ بولي او وایي پاکستان باید په افغانستان کې د وضعیت د خرابېدو مسؤول ونه ګڼل سي. اوس په یوهی اپوزیشن کې جماعتې موجود دي نه؟ ظرفیت جوړونه، روزنه او سمبالتیا چیرته ده؟ د جګړې لپاره د ارادې نشتون هغه تسلیمېدل دي چې په افغانستان کې لیدل کیږي. آیا کولای شو مونږ مسؤول اوسو؟ نه، مونږ نشو کولای. خود امریکا د دفاع وزارت ټینګار کوي چې امنیتي او دفاعي ځواکونه د طالبانو په وړاندې د مبارزې وړتیا لري. د یاد بنسټ ویان د ولایتونو د مرکزونو د سقوط په اړه وایي افغان امنیتي ځواکونه له ښارونو او خلکو څخه د دفاع مسؤل دي. Fair but limited amount of time to come back to the secretary. افغان ځواکونه له خارونو خپل خلکو د دفاع مسؤل دي او اوس پر وضعیت د کابو کېدو لپاره په خپل رهبرۍ متکی او له دې ناورین څخه د وطن لپاره باید قوي اراده رامنځته شي. په همدې حال کې ملګري ملتونه په افغانستان کې د روان وضعیت په اړه جدي اندېښنه څرګندوي او یو ځل بیا په افغانستان کې د تاوتریخوالي د پای ته رسیدو غوښتنه کړې ده. Since the start of the pandemic, WHO په دې هیواد کې د جګړو له امله له 2009 کال څخه تر اوسه د 40,000 کسانو ژوند اخیستی. اړتیا ده چې دا جګړه ودرول شي. خلکو په زیاته اندازه تکلیفونه ګاللي دي. موږ ته دا روښانه ده چې ماشومان هم د دې جګړو له امله زیانمن شوي. ناټو هم ویلي چې د افغانستان د کشالي لپاره هیڅ ډول پوځي حل لار شتون نه لري. یا تړون ټینګار کړی چې طالبان باید پوسي کې سیاسي بهیر ونه مني او هڅه وکړي چې د جګړې لاره واک تر لاسه کړي. نو هیڅ کله به د نړیوالې ټولنې له لوري په رسمیت ونه پیژندل سي. د ملي پخلاینې عالی شورا رئیس عبدالله عبدالله وایي چې آیا هغه وخت نه دی رسیدلی چې نړۍ طالبانو ته روښانه پیغام ورکړي. د عبدالله عبدالله چې د دوحې په ګډه ناسته کې خبرې کولې ویلي دي چې نړۍ باید د افغانستان د شته ناورین په اړه بې تفاوته پاتې نه شي. نوموړي ټینګار کړی دی چې طالبانو د کړې هوکړې سره په ټکر کې پر ښارونو بریدونه پیل کړي دي او دغه ډله د خبرو اترو له لارې د شته ستونزو حل ته چمتو نه ده. دا په داسې حال کې ده چې دغه ناسته به د درې ورځو لپاره دوام وکړي. دوها نن د افغانستان د سولې او جګړې د پای پاړه د مهمې ناستې کوربه وه. هغه ناسته چې د درې ورځو لپاره به دوام وکړي. په دې ناسته کې به د سیمې او نړۍ استازي د ملګرو ملتونو سازمان، اروپایي ټولنه او د افغان دولت او طالبانو استازي سره راټول شي څو د افغانستان د شته ستونزو لپاره حل لاره ولټوي. امریکې ویلي دي چې زلمی خلیلزاد به په دې ناسته کې پر طالبانو فشار راوړي څو خپل پوځي بریدونه بند کړي. د ملګرو ملتونو سازمان، امریکا او ترکیه هم د دې ناستې له پیل مخکې ویلي دي چې نړۍ به له هغه حکومت ملاتړ ونه کړي چې د زور له لارې واک ته ورسیږي. دوه به له نن څخه د افغانستان د سولې بهیر او د جګړې د پای لپاره د دوو مهمو درې ورځنۍ ناستو کوربه وي. هغه ناسته چې د امریکا او ملګرو ملتونو په همکارۍ سره ترسره کیږي. په دې ناسته کې د امریکا، روسیې، چین، برېټانیا، ترکیې، هند، قطر، پاکستان، ازبکستان، ایران، افغانستان، طالبانو، ملګرو ملتونو او د اروپایي ټولنې استازي شتون لري. د دې ناستو موخه د افغانستان د سولې په بهیر کې د ښکېلو هیوادونو همغږي، د سولې خبرو چټکتیا او د تاوتریخوالي پای ته رسېدل دي. افغانستان په دې وروستیو ورځو کې د درنو نښتو لیدونکی دی. هغه نښتې چې دواړو لورو ته د تلفاتو د وختو تر څنګ پکې ولسي وګړي هم مړه او ټپین سوي دي او یا هم بې کوره سوي. افغانانو د شکنجې تاریخچه تېره کړه. نه یوازې په وروستیو لسیزو کې، په ګڼو کلونو کې زموږ پام په اوس وخت کې راتلونکي پروګرام دی. غواړو چې ښکېل لوري سیاسي هوکړې ته چمتو او غواړو له افغانانو سره د پرمختګ او پراختیا په برخه کې. امریکا هم یادې ناستې ته خپل استازی زلمی خلیلزاد لیږلی دی څو د افغانستان وضعیت ته یوه حل لاره پیدا کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي په دې ناسته کې به طالبان وپوهوي چې امریکا او نړۍ هغه هیواد چې په افغانستان کې په زور سره رامنځته کیږي په رسمیت نه پیژني. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې راغلي خلیلزاد به طالبان تر فشار لاندې راولي څو خپل پوځي بریدونه ودروي او د حل لپاره خبرې اترې وکړي. د روغې جوړې د عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله هم تېره شپه ناوخته دوحې ته تللی دی څو د افغان دولت دریځ د سیمې او نړۍ هیوادونو ته وړاندې کړي. افغانستان او سیمې د هیوادونو استازي به د افغانستان د سولې په اړه بحث کوي. موږ به خپل پیغام وړاندې کړو د افغانستان د سولې لپاره. دولت افغانستان معتقد به پایان جنگ و تسریع روند گفتگوهای صلح است. توقع ما این است که نشست قطر زمینه های لازم برای تسریع پروسه صلح را فراهم کند. یو شمیر سیاسی شنون که وایی د دوهی ناسته به افغانستان که د اختلافات و د حل و د جګړې د پای لپاره یوازینی حل لاره ده.
او کله دې موکې څخه ګټه پورته نه سي نړیواله ټولنه په ځنګړي توګه امریکا به ګرموي. اگر دبی مجلس اینا به نتیجه نرسن ای یک تراژدی برای ملت افغانستان خواهد باشه و یک شکست کلان برای جامعه جهانی. نشست دوحه میتونه یک روزنه باشه برای ای که دو طرف از شدت جنگ ها بکاهه و سر میز مذاکره تمرکز بکنه. لدی سره سم د ملګر ملتونو استازي لولسمش غنی سره په لیدنه کې د تاوتریخوالي زیاتوالی او د طالبانو له لوري ارغلیز بریدونه د اندېښنې وړ او د سولې روحي خلاف بولي. لبلوري په افغانستان کې د ترکیې سفیر ویلي نړۍ به له داسې نظام څخه ملاتړ ونه کړي چې په زور سره رامنځته سوی وي او غوره لارې سوله او سیاسي هوکړه ده. د بلخ سیمه ایزه اداره د دې ولایت د مرکز د نیولو لپاره د طالبانو له هڅو خبرداري ورکوي. د بلخ والی فرهاد عظیمی وای طالبانو پرون شپه د بلخ ولایت په نهر شایی او دهدادی ولسوالی خپل بریدونه ډیر کړی دي، خو د درنې مرګ ژوبلې وروسته د ښار له نږدې سیمو څخه په شا تمبول شوي دي. په همدې حال کې په بلخ کې امنیتي چارواکي وای امنیتي ځواکونه وکولای شول طالبانو ته درنه مرګ ژوبله واړوي او دغه ډله له ماتې سره مخامخ کړي. دا نښته تېره ورځ د لنګرخانی په کلي کې پیل سوه او تر نیمو شپو پورې دوام درلود او طالبان د مزار شریف ښار تر 15 کیلومترۍ پورې شتون لري. تلفات دښمن به کلی زیاد است، در حدود شاید بیشتر از 30-40 تا تلفات دیدن، تقریبا چند 80 را که به جا مونده بود ما با خود انتقال دادیم که در رسانه های اجتماعی دست به دست میشه، امروز کاربران اجتماعی از استفاده میکنن و بقیه 80 شان با استفاده از تاریکی شب همراه خود برده بودند. خلوی خانه مردم سنگر میگیره که مشکلاتی یگانه مشکلاتی که است که داخل خانه مردم اینا سنگر میگیره. دیگه به مو حساب اینا می جای به جای میشه بازم بازم جا در اینجا اجرا میکنن سید که نیروهای امنیتی و خیدش های مردمی درگیر میشن. همیشه سری معامله بود، ما طالبان شکست دادیم میشه و میگه تا چه وقت از تا یک دو بشه وقت جنگ بود، تیارا زد مرداش داده میدان موند فرار کرد دیگه. فعلا ما میگه ولیم بچه ها کلیم بچه ها پانسان ها اومده است. د بلخ سیمه ایز اداره وایي امنیتي ځواکونه ولسی پاڅون کوونکي له هوایي ځواکونو سره په همغږۍ توانېدلي چې طالبانو ته درنه مرګ ژوبله واړوي او طالبان هم د مزار شریف ښار څخه لرې کړي دي. بلافاصله وقتی که منطقه اجراءات هوایی صورت گرفت، پس ما دوباره قطعات در اون ساعت اعزام کردیم، همون جایی که بود او را پس در اونجا مستقر شدن و فعلا خطوط دفاعی ما به شکل قبلی باقی مانده. در کل نظر به معلومات های استخباراتی که ما داریم، دیروز دشمن در حدود 100 نفر تلفات دیده و 150 نفر زخمی شده. دلته په دهدادی ولسوالی که هم خلک د طالبانو د بریدونو له امله د خپلو کورونو پریښودو ته اړ سوي او د ژوندي پاتې کېدو لپاره یې مزار شریف ښار ته پناه وړې ده. طالب خدا مجاهدین میگیره میزنه خانه مردمه، قل اردو اون داده جایش معلوم است، بیا پیش قل اردو سمسایی که قل اردو معلوم کن. همه از یک توپ راکت میاد بسیار وضعیت خراب است. دامیه در این خانه یک نفر نمونده سیاست، سیاست ها همه گرفتن در داخل شد از 100 نفر اگر 10 نفر پول داشته بود دیگه هم میگی مسکین هم تو پیاده و در موتر های لعینی مال قیمت شده، از موتر 500 یک هزار داشته ها کنام میتن این کوشه کشیدن. طالبانو در سی شنبه پورس پا 209 شاین قلی اردو تو غنده بریدونه وکرل چې د ریپورټونو پر بنسټ هلته د ملي پوځ د مهماتو زیرمه ویجاړه کړې ده. له دوه ورځو راهیسې د نښتې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ د مزار شریف ښار ته څیرمه دوام لري او په پایله کې تر اوسه طالبانو ته د مرګ ژوبلې د اوښتو تر څنګ امنیتي ځواکونو او پاڅون کوونکو ته هم مرګ ژوبله اوښتې ده. د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د سختو جګړو له امله 10,000 کورنۍ کابل ته راکډه شوې دي. پیښو ته د رسیدګۍ په چارو کې د دولت وزارت مسؤلین وایي شونې ده دغه شمیر تر 10,000 کسانو پورې لوړ شي. د دې بنسټ د مسؤلینو په باور په پام کې ده د نږدې 10,000 کورنیو لپاره د کابل په باریکاب او یا باګرامیو سیمو کې لنډمهالې استوګنځې جوړ کړی شي. یو شمیر دغه بې ځایه شوي چې د کابل په شارنه او تفریح پارک کې له سرپناه پرته ژوند کوي افغان حکومت په نه پاملرنې تورنوي او وایي تر دې مهاله له دوی سره هیڅ ډول مرسته نه ده شوې. جګړې په هلمند، تخار، کندز او بغلان کې د سلګونو کسانو تر کورونو پورې رسېدلې دي او اوسېدونکي اړ دي چې خپل کورونه پرېږدي.
دغه بي زيسوي پر حکومت پنيو کې سره وای تر اوسه د حکومت او نورو مرستکونکو بنسټونو لوري له دوی سره هیڅ ډول مرسته نه ده سوي. دغه بي زيسوي له حکومت او مرستکونکو بنسټونو د مرستې غوښتنه کوي. ډاکټر عبد الله اول اولاد خو د این نه مړه بچیش نه مرده دخترش نه مرده مردم هم کشتن در همسایه ما قتل شد بچا شهید شدن کلگی و داد ما برسن اشرف غنی کاری کرد که ما را در بدر کرد خاکی به سر کرد جوانا را کلگی را قتل کرد بچین چی روز و چی حال است. پولیسی جرګه کې د کندوز د خلکو استازي شاخان شیرزاد پر حکومت او امنیتي بنسټونو په نیوکه سره وایي لدې عمل چې ډېرې کورنۍ لخپلو ځوانو جنو سره راغلي نو دا ځای ورته مناسب نه دی او د برخې ته د حکومت د پاملرنې غوښتنه کوي. حال شما میبینید اینجا به صدها نفر هم از طبقه اوناس هست هم از طبقه زکر اینمینا که همینجا هستند اینمینا فعلا همه ایش در خطر هستند. ما از مسئولین امنیتی خود تقاضا را داره میخواست داره که امیر مدیریت بکنند. لدی سرسم پیخو تا درسیدگی پچارو که در دولت وزارت وای در واد پا بیل ابلیسیمو که در جگلو در دوام لامل وازی وزر کورنه کابل تا بیزه سویدی او در شمیره که دیسی تر دیش زر پوری زیاد سی. شخصا به جاشدایی که در کابل بود یک رقم 17000 که ملل متحد امیر ثبت کرده 17000 خانواده و نگرانی ما همی است که این افزایش پیدا کرده و شاید این نزدیک به 30000 فامیل برسه. دیاد وزارت مسئولین وای دی واد په 2 ولایتونو کې څه باندې 15000 کورنۍ د مرستو تر پوخه خلاندې دي چې په دې مرستو کې خوراکي توکي نغدي پیسې او نور وسایل شامل دي. ما امکانات لازمی را که در گودام ها داشتیم از او استفاده کردیم و اگر نداشتیم عاجل ما خریداری کردیم. ما انشاءالله اطمینان میدیم به مردم افغانستان که ما هر چیزی که از جانب دولت جمهوری اسلامی افغانستان داریم و 24 ساعت در خدمت هموطنان عزیز هستیم. پی خود در رسیدگی پچارو که در دولت وزارت مسئولین پوینا تاکل سوی چی در دی بیزای سو و کورنی لپار در کابل پا باگرامی او یا باری کاب سیمکی او کمپ جوڑ سی او در لیگ بهیر بای هم پیل سی. د هیواد د څلور دش ولایتونو د مدني ټولنې فعال یو شمیر خزی په کابل کې سر راټول شوې دي او د ملي پخلاینې له عالی شورا غواړي څو د سولې په خبرو اترو کې د معنا لرونکي ګډون غوښتنه کوي. دوی وایي تر دې مهاله په دې پروسه کې د ښځو رول نندارهیز و او د تصمیم نیونې په برخه کې ورته اغېز لرونکی رول نه دی ورکړل شوی. د انسان قاچاق سره د مبارزې کمیسون مسؤلین او کډوال د 14 هغو تنکیو ځوانانو چې له 14 تر 15 کلونو پورې عمرونه لري او پاکستان ته قاچاق کېدل خبر ورکوي. د دې کمیسون رئیس فضل احمد معنوي وایي دغه تنکي ځوانان د بدخشان په لرې پرتو سیمو کې د جوماتونو د یو شمیر ملایانو لخوا د ترهګریزو زده کړو په موخه بهرنیو هیوادونو ته استول کېږي. بلخوا له دې سره سره چې ښاغلی معنوي د دې کسانو د هویت په اړه څه نه وایي خو ټینګار کوي چې ماشومان د یو شمیر کسانو لخوا چې په لوړو دولتي څوکیو کار کوي د ازار او اذیت لاندې نیول کیږي. د انسانانو او کډوالو د قاچاق په وړاندې د مبارزې کمیسون غړو د یوې خبري ناستې پر مهال وویل چې د جماعتونو یو شمیر ملا امامانو د بدخشان له یو شمیر سیمو څخه 14 ځوانان چې د یاد کمیسون د مسؤلینو په وینا عمرونه یې له 14 تر 15 کلونو پورې دي غوښتل یې پاکستان ته قاچاق او ترهګریزې زده کړې ورکړي چې دوی یې مخنیوی کړی. همو ملا امامان را خورده بودیم که گویا یا به تعلیمات دینی فرستاده میشن و قسمت زیاد از یا متاسفانه از ولسوالی های دورافتاده بدخشان بودن. ښاغلی معنوي د دې پیښې په تړاو د نیول سوو کسانو په اړه څه نه وایي خو ټینګار کوي چې ډېری بېوزله ماشومان دغه کسان له لورې چې په وینا یې ظاهرا د جوماتونو امامان دي د ترهګریزو زده کړو په موخه له هیواد څخه بهر قاچاق کیږي. له بل لورې د انسانانو د کډوالو د قاچاق په وړاندې د مبارزې کمیسون رئیس وایي یو شمیر کسان چې په لوړو دولتي څوکیو کې دي او یا هم پیژندل سوي څیرې دي ماشومان ځوروي. یعنی یک واقعیت از وجود داره، ما از این کار کرده نمیتونیم. شاید ولایت را که شما گفته سطحش فرق کنه، یک ولایت بیشتر، هر قدر ولایت آسیب پذیرتر باشه استفاده سو بیشتر میباشه. د کورنی چار وزارت د ریپورت پر بنسټ د روان کال له پیل څخه تر اوسه 9 کسان د انسانانو د قاچاق په تور نیول سوي او د دې پیښې قربانیان چې 3 نارینه او 6 ښځې او 3 ماشومان دي خپلو کورنیو ته یې راګرځولي دي. امو بررسی های همه جانبه ای که از طرف ارگان های کشوی خصوصا مدیریت مبارزه علیه قاچاق انسان ریاست عمومی مبارزه با جرم جنایی صورت گرفته یا با مو مرجع و یا با مو فامیل هایی که مربوط ازیا می شده بزوا تسلیم داده شده. دا
په داسې حال کې ده چې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په خپل تازه رپورټ کې ویلي افغانستان د انسان د قاچاق په برخه کې درېمې پات دی. په دې رپورټ کې ټینګار شوی و چې د امنیتي ځواکونو په لیکو کې د بچبازۍ فعل له هغه موارد څخه دی چې افغان دولت یې په وړاندې په 2000 کال کې مبارزه نه ده کړې. او دا هم څو اقتصادي خبرونه. جګړې او تاوتریخوالی د غزنی ولایت د مرکز اوسیدونکو له اقتصادي ستونزو سره مخامخ کړي دي. د غزنی ښار د مرکزی سیمې اوسیدونکو وایي کاروبار نشته دی او سوداګر هم په دې ولایت کې د نامنۍ له امله خوراکي توکي نشي راوړی. د غزنی ښاروال مني چې په دې ولایت کې د خلکو اقتصادي وضعیت کړکېچن دی او په بازار کې د بیو کنټرول ستونزمن کار دی. غزنی ښار د طالبانو تر کلابندۍ لاندې دی او بېوزلي د غزنی ډېری اوسیدونکو له ستونزو سره مخامخ کړي دي او د خوراکي توکو بیې هم څو برابره لوړې سوې دي. یکی از مشکلات فعلی که از بیکاری است، بعدش که از مواد غذایی یکونیم برابر افزایش یافته. د غزنی اوسیدونکو وایي د جګړې ښکېلو لورو د دوی له دسترخوانه ډوډۍ ورکه کړې ده او په بازار کې له نرخونو څخه نه طالبان او نه هم حکومت څارنه کوي. شام که سونو خانه خود میرم اون پیسه تیل گای میشه گای 100 روپیه بر ما بانه نمونه خیده ای قیمتی دی روز در روز قیمتی شده رئیس. په غزنی کې د خوراکي توکو سوداګر وای وضعیت خراب دی او هیڅ سوداګر نسی کولای چې په داسې وضعیت کې سوداګری ستوکی عدالت ته وارد کړي. تجارت مال نمیاره میترسه یک موټر اور 10000 12000 افغانی فایده شه 20000 ډالر او موږ حریق مشه یا چور مشه یا در میگیره. ای دلیل شسته د عدالت دولتي شورا غړي د دې وضعیت دوام سخت بولي او وایي که د جګړې د ښکېلو لورو کوم کار ترسره نسی انساني ناورین به رامنځته سي. اگر حکومت در قسمت بازپسگیری ساحات از دست رفته و در قسمت باز شدن مسیر راه های مواصلاتی توجه جدی نبکنه، من مطمئن هستم که خیلی از خانواده ها از بابت فقر شاید بمیرن. د غزنی ښاروال هم منی چې په جنگی وضعیت کې د بازارونو کنټرول ستونزمن دی او نسی کولی چې جدي څارنه ولري. پیشنهاد ما به مؤسسات خیر تجار ملی ما همی است که در شرایطی که تو همچو شرایط می آید در کنار مردم خود باشند. د هر څه په داسې حال کې مطرح کیږي چې غزنی ښار نږدې 2 میاشتې کیږي د طالبانو تر کلابندۍ لاندې دی او د یاد ولایت په مرکز کې یو شمېر حوزې او 14 ولسوالۍ د طالبان له لورې سقوط شوي دي. د جګړې په زور اخیستو او د طالبانو لخوا د یو شمېر ولایتونو په نیولو سره د افغانۍ پر وړاندې د امریکایي ډالرو ارزښت 1 افغانۍ ته لوړ شوی دی. اقتصادي شنونکي او د ولسي جرګې غړي وایي د افغانیو پر وړاندې د ډالرو بیو لوړېدل د خوراکي توکو د بیو د لوړېدو لامل هم شوی دی. په وروستیو 4 ورځو کې د طالبانو له لورې د ولایتونو په سقوط سره د افغانۍ پر وړاندې د امریکایي ډالرو بیې لوړې شوې او 1 امریکایي ډالر 1 افغانۍ ته رسېدلی. د ولسي جرګې غړي د افغانۍ پر وړاندې د امریکایي ډالرو لوړېدل جګړې نامنی او د افغانستان بانک ناسم سیاستونه په ګوته کوي. تا عوامل دغه شان مشکلات در د افغانستان بانک است، مشکلات در رئیس د افغانستان بانک است. رئیس د افغانستان بانک نه میفهمه به وضعیت اقتصادي کشور صحیح، نه میفهمه صحیح است که تحصیلات شاید بالا باشه، خدای وضعیت از اجتماع کدام خبری نداره. اقتصادي شنون کې وایي د پکتو سره چې افغانستان یو وارد کوونکی هیواد دی، د افغانۍ پر وړاندې د امریکایي ډالرو د بیې لوړېدل د خلکو لپاره سم پیغام نه لري او ټینګار کوي چې د امریکایي ډالر په لوړېدو سره د توکو بیې هم لوړې شوې دي. یقینا که بالا رفتن نرخ دلار در مقابل افغانی باعث تورم و باعث بلند رفتن بی‌رویه قیمت ها و به خصوص کالاهای استراتژیک و مواد اولیه می هم غختل د افغانی پوړاندی د ډالر او د بی د لوړیدو پړه د افغانستان بانک هندم لزان سره ولر خو له هڅو سره سریات بنسټ په دیړ خبرو ته چمتو نسو. او دا هم څو نړیوال خبرونه. د روسیې د دفاع وزارت اعلان کړی دی چې د دې هیواد پوځیان له چین سره ګډ پوځي ازمایښتي تمرینونه پیلوي. رویټرز خبري اژانس کاږي په دې پوځي ګډو تمرینونو کې چې د چین په مرکزي سیمو کې په لاره اچول شوي دي، د دواړو هیوادونو شاوخوا 10000 پوځیانو پکې ګډون کړی دی. همدارنګه په دې تمرینونو کې د روسیې او چین د نویو پوځي تولیداتو څخه ګټه اخیستل کیږي. په همدې حال کې د روسیې، تاجکستان او ازبکستان پوځیانو د افغانستان د سرحدي پولې په اوږدو کې پوځي تمرینونه پیل کړي.
د بنگلادیش د روغتیا وزارت نن د روهینګي مسلمانانو په پنغالو کې د کرونا ضد واکسینو پروسه پیل کړه. رویټرز خبري اژانس کاږي د روغتیا نړیوال سازمان ویلي دي چې د روهینګي کډوالو په پنغالو کې روان وضعیت د اندېښنې وړ دی. په پام کې دا په لومړي پړاو کې شاوخوا 8500 روهینګي کډوال چې شاوخوا 55 کاله عمر لري واکسین کړی شي. اوس مهال په سلګونو زره روهینګي کډوال د بنگلادیش په پنغالو کې ژوند کوي. او رسته خبرم دا چې آلمان اعلام کړی دی د افغانستان هغو وګړو چې د دې هیواد له پوځي ځواکونو سره همکاري کړې وي امن ځایونو ته یې لیږدوي. رویټرز خبري اژانس کاږي د آلمان د شتمنۍ وزیر اولاف شولز ویلي دي چې د طالبانو پرمختګونو ته په کتو سره هیواد تصمیم لري چې خپل افغان همکاران دې هیواد ته ولیږدوي. نوموړي په افغانستان کې د امنیتي وضعیت د پیچلي کېدو په اړه اندېښنه ښودلې. اوس هم د کابل په ګډون د هیواد ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندوی. او د پښتو خبری ټولګې په پای کې خپلو ټولو تخنیکي او خبري همکارانو څخه په مننه دا د دې مهال خبرونه له ملتیا او مننه خوشاله شوم.